څنګه یې ښه ده؟ اوته مننه کوم، تاسو څنګه یې؟ دې جواد مې مغزه خراب کړی. جواد غوندې خلک تل مغزه خرابوي. او تاسو سره سم رسه کولی شم؟ زه اوس پوه شوم چې تا ته مې د ترکیې په سپارلو سره څومره ښه کار کړی. تا تل صبر کاوه. غواړم چې جواد د خپلو ورځپاڼو له امله مشهوره کوي، ټولې پیښې په هغه پورې وتړئ. نور نه غواړم چې په لومړي وزیر باندې د مرګ برید بحثونه وشي. د استاد قتلم باید په جواد باندې وتړل شي، تر څو جواد ونه شي کړی شي، تر څو خپل مړی ته په ترکیه کې ځای پیدا کړي. ولې نه؟ په ورځپاڼه کې به داسې پسې ولیکم: جواد غوښتل د ملي صنایعو داوطلبي ترلاسه کړي. کله چې ورته ورنکړل شوه، د وژلو لارې خپله کړه. لومړی له اسکندر سره لاس یو کړو. کله چې مرګونه برید بریالی نه شو، نو دواړه د یو بل دښمنان شول. اسکندر په دې مسله کې مه ګډوه. د دې لپاره چې اسکندر ته ښه پلانونه په ذهن کې لرم. یا پتا در کوم غوارم چې پوشم داده چا پتا ده. الله استاد سره می خبرې وکړي. ارازه چې پورته لاړ شو. مهرباني زمام دا استاد. مهربانی دا کور دې باندې به ټول بل الارم لري؟ نه سمه. له نور الدین ارسلان سره کوم اړیکه لرئ؟ سمه ده. نو همدا دقیقه ده. ډازې مه کوئ، موټر کې سپاره شئ. رئیس د استاد معلومات مې راواخیستل، خو هغوی ما تعقیبوي. تاسو خواته مې نشم درتلی. زه جواد روغتون ته رسوم، عملته راشه. سمد زه په تنهایی. رئیس دوی به شرفان ما پسې دي. که روغتون ته درشم نو دویم راپسې راځي. پرېږده چې راشي، زه هم همدا غواړم. هر څوک چې هر چېرته غواړم عملته راځي.
اوس نو راته وایه تورن جانه، تا زه څنګه خرڅ کړم؟ څنګه مې خرڅ کړې؟ ته باید ووایې. او زه یې اورم. دا چې ته څه وایې او له دې نه دې مطلب څه شی دی زه پوه نه شوم. تا ما او جواد سره خبرې کړې وې، په داسې حال کې چې هلته بل څوک نه وه. اوس جواد پولاد نیولی دی، اوس تادم له پولاد سره دی. دا کار څنګه امکان لري چې هم جواد او هم استاد له پولاد سره اوسي؟ نو څنګه به دا کار وشي؟ خو د خپلې قمقلۍ د لاسه یې دې لپاره چې یو خاین و. زه دلته ناست وم، تاسو ماته راغلی. ما درته وویل چې دا کار امکان نه لري، خو تاسو ټینګار وکړه. اوس ته ووایه چې چا څوک خرڅ کړی دی؟ سمه ده چې جواد کم عقل دی، خو دومره هم کم عقل نه دی چې پولاد علم درته ځان وسپاري. بیعقل دی، بیعقل. دومره کم عقل دی چې هغه بې شرفه د دې لپاره چې له موږ سره خیانت وکړي ښایي همدا یې لامل وي پولاد ته ورغلی وي. هغه یې همداسې نیولی. اوس ته ماته ووایه چې ما نه څه غواړې. که داسې فکر کوې چې ما دوکه درکړې، نو بیا وسله در سره ده. یوه مرمۍ ما ووله او یوه مرمۍ دیم ځان. دا ځکه ته پرته له دې چې په ما باور وکړې بله لار نه لرې، بل ځم نه لرې چې هلته لاړ شي او ځان پټ کړي. که پوه شوم چې ما سره دې خیانت کړی وي، بیا تا په خپله وژنه. محمد فکره څه وایي؟ ونه وایي چې نه مې دې ویلي. هله بیړه وکړئ. هله زر کوئ، موږ باید بیړه وکړو. لاره خوشې کړه. ما فکر کاو چې ښایي دا زما په نشتون کې وژنه یې رایسه. څه وشول افضله؟ د استاد د ملګري له کور د باندې را باندې برید وشو. هغوی ډېر کسان ول، اړ شوم چې وتښتم، خو هغوی ما پسې تر دې ځای پورې راغلل. ښه ده نو، کوم څه مو چې غوښتل وشول، پرېږده چې ټول دلته راشي. منم د رئیسا، غواړه چې د جواد ټول پلرونه دلته راټول کړې. ما ماتې چې هر یوې غواړې ښکار یې کړه. زه خو وایم چې ټول روغتون خالی کړه، دا بې شرفان به ټول یو ځای کوو، یو ځای به یې وسوځو.
سبا وای مامت بیا واری خو وای رئیسا سو پروا کوي که رختون خراب شي بیا بای جوړ کو څنګه احساس کوې؟ خیم خو لک بل ډول یم. څو ورځې وروسته به روږدې شي. ډېرو شیانو سره عادت شوم، دې سره به م ځان عادت کړم. د روحان په څېره کې یو ډول ښکلا پیدا شوې، همداسې نه ده پولاده؟ رښتیا م وویل، زه خو وېرېږم تر څو چې تا واده نه وي کړی له روغتونه نه وځي. نه وروره، زما په شان یو لاسي سره څوک واده کوي؟ ګرانه، ولې به واده در سره نه کوي؟ ها، او موږ د بې عقلو کسانو سره کوم کار نه لرو. اصل کې مې دې لاس ته هېڅ اړتیا نه وه. څنګه دې اړتیا نه وه زویه؟ عمره به هسې خو زه زنداني کېږم، نو نه دې ته اړتیا ده او نه مرهان ته. دا چې کله کوم شي ته اړتیا پیدا کیږي یوازې خدای پاک پوهیږي. همدا چې ژوند شته او ته خپله هم ژوندی یې، دا په دې معنی ده چې ستا وجود ته اړتیا ده دلته. دا خبره سمه ده عمره، به خو تر کله به د نورو د اوږو بار یم؟ که داسې وي زه هم د نورو د اوږو پیټه یم، زه لاړ شم. نه هیله کوم ابا، موږ تاسو ته اړتیا لرو. عمره به خدای دې ستاسو سیوری زموږ له سره نه کموي. الله دې تاسو هم بریالي ولري، خدای دې تاسو هم ډیر کی. زه ستاسو په ملګرتیا او یاري ویاړم زما سو جانه. همدا چې ستاسو ملګرتیا او یووالی وینم خوشحالیږم. د دې لپاره چې تاسو ټول د دې هیواد یو اساسي اړتیا یاست او دا ملت تاسو ته اړتیا لري. دا مسله تیر وخت پورې اړه نه لري پلار. نه نه لري زو جانه. کله چې زموږ نیکونو په دولت جوړولو پیل وکړو، مخکې وختونه له نن څخه هم په یو ډیر بد حالت کې قرار درلود. انسانانو د ظالمانو له لاسه خپل خوږ ژوند له لاسه ورکاوه. خواري او ناروغي د هرې ورځې ستونزې وې. یو داسې وضعیت حاکم و چې انسانانو مسلمانۍ هیره کړې وه، کوم څه یې په یاد نه و. په هغه وخت کې د ترکیې له خلکو سره د همداسې شرایطو د وخت تر ټولو لویه ستونزه، یعنې د دولت جوړولو ستونزه حل کړله. حکومت یې جوړ کړه او په ترکیه کې سوله راوسته. هغه کلونه لیوه له رمې سره یو ځای ژوند کاوه. زموږ د نیکونو غوښتنه د ترکیې په خلکو حکومت کول نه وو. په حکومت کې د بې عدالتي، په خلکو د ظلم په نامو کوم څه نه وو. زموږ نیکونو یوه لویه او ستره او پر ځای دعوه درلودله چې انسانانو ته سوکالي راولي. زموږ نیکونو خپله دا ژمنه پوره کړه. د زمنو هغوی په ټینګه اراده او صداقت سره د خلکو لارښوونه وکړه او په دې ژمنه تر مرګه پورې ولاړ پاتې شول. داسې ورځ راغله چې خپل شته یې له لاسه ورکړل. داسې ورځ راغله چې خپل ژوند یې هم له لاسه ورکړ، خو دا دعوه یې کله هم له لاسه ورنه کړه او هیڅکله یې هم شا ور ونه اړوله. هیڅکله یې شاته ونه کتل. خا زموږ دا نننی حالت څنګه پلار؟ لکه څنګه چې کله کله د دولت خلک غفلت کوي او ځینې ملتونه د غفلت په خوب ویده کیږي. د دې لپاره چې اسلامي نړۍ ډیر زیات دښمنان لري، چې همدا دښمنان کله کله ورباندې لاس بری شي او کله کله د دې په ویلو سره چې تاسو خو ډیر وروسته پاته خلک یاستئ، نو د دې خبرو په کولو سره غواړي موږ شاته ټیل وهي. خانو، د بهرني دښمن سره مبارزه کول خو اسانه دي، خو دننه کور کې چې کوم خیانت کېږي ورسره مبارزه سخته. که چیرته ته خپله کومه انګیزه ولرې، نو بیا هغه هم اسانه کېږي زویه. ښه غوږ ونیسه. اوس که موږ اورهان ته ووایو چې اورهان جانه، ته بې لاسه یې او ستا ژوند نور موږ ته هیڅ ګټه هم نه لري، نو ښه به وي چې ته له لارې یوې خواته شې. نو که ته خفه کېږې نه، نو له دې ځایه لاړ شه. پوه نه شوې؟
نور ورک شه. نورهان به کوم حالت ورسیږي؟ خوراکای به د پانی غونې ژیړ شي. خو که چیرته ورته ووایو چې نو موږ تا ته ستا د همدې یو لاس سره ډېره اړتیا لرو، په یو لاس کولای شي چې زرګونه کارونه وکړي. که ورته ووایو چې په یو لاس نشي کولای چې خپلې اوښکې پاکې کړي، نو دا خو کولای شي چې د بل چا اوښکې پاکې کړي، د کوم مظلوم انسان زړه ور خوشحاله کړي. بیا به ته وګورې چې د دې اورهان څخه څنګه یو انسان جوړیږي او خپل هیواد ته څنګه څنګه خدمتونه کوي. نو موږ باید خلک صبر او موږ خلک استقامت، ورورولي او تلپاتې سولې ته وهڅوو. هغوی قانع کړو چې موږ سره مله شي د عدالت راوستلو لپاره، سولې او کراري لپاره، او د پاک وجدان لپاره هم. تاسو یوازې د دې لپاره ما باندې نه یې ګران چې زامن مې یی دې باندې خو پوهیږې که نه؟ نو د څه لپاره در باندې ګران یو؟ د دې لپاره باندې ګران یاست چې تاسو یوه انګیزه او فکر لرئ. تاسو د بدیو مخه نیسئ. د بدیو د مخنیوي لپاره تل د خلکو خدمت کوئ او هیڅکله هم په دې مبارزه کې نه یاست شاته شوي. په یو لاس سره کولای شم ستاسو لاس ښکل کړم. هلکانو ته وایم چې تاسو ورسوي. زوی زه خپله ځمه. که مو هلکانو رسوي ښه به وي. ولې زویه، کومه ستونزه ده؟ پرته له ستونزې کومه انګیزه هم پیدا کېدای شي. الله تعالی دې تل ستاسو مل واوسي زویه. خدای مو پورو اوبو کې وساته. ښه سمه ده، دا خبره م منم. عبدالحی کوم څه دې ترلاسه کړ؟ له لابراتوار څخه خبر راغلی رئیسا، هم تلفونی شمیری او هم اکسونه تثبیت شوی. سوگ تای هم دا چه پوشم در توایم پام دیوی، هم دا چه پوشوی ما تاوای عبدالای. سامه دورورا، پر دیر گمان بانده خواهی چه حقا سوگ وی نن چه تاقی بابلم. غارم پوشم چه سوگ تای. پلارا عبدالای با تاسو سرالالشی سامه دا. سامه دا زویه. تو دلتا سکوی وحدتا شمو بیالی اون توب کنی رئیسا. شما حال شوائی دای تا خبر دای؟ بیشرف احمقا. پورتشا پورتشا پورتشا. رئیس بولا دا مونگ ساروخ تون تراغلو چه خطا دا ویشو. تا هم را تا وای چه پاسی اوزا ها؟ پورتا شوایم، دلتا ستاشتون خطر لری. کم چا با پسر ویشتای وی؟ نو بیا دو عدد دی پروختون کی وی چی کم امر می بدا سر ولکی گی. زانا غالم چی سوگرات مزایمت وکی. بولات رئیسا، تو مک بند دمرا کم گمان مکا با که یارد کمی گولی خوالالو تا هم تا یاریو. ستاسو لپارا کار هم که بو آن ستارا پارا نور کسانم پا مر می ویشتن شو خاقلی پولا دا. دیر خپوشو پورتا شایل زینو. شما تایی بسید زویه؟ آبا
کالی ماماتی مو ډیر پازا به وی چې کازم در ولېګم یان چې ور پسې خفه شوی ماماتی جانا رای ولم درته او پسې خفه شوی خونه ما با خدای ما شوم زبی خې بدل کړایم تال می په فکر وکې وی نو بدلن به هم نه کوي زو جانا داسې پلارته به هم نشي کېدای نو نو خدای په من زویا او بیا زما د زړه ګراف واخیست ویل چې ته د زړه تکلیف لرې اوس ښه یم خیر اوسې باید چې ډېر زر ښه شي الپره ډېر کارونه لرو انشاءالله موږ یو څو کسانو ته اړتیا لرو هم باید یوه ډله را وغواړو که چاته کوم څه ووایو بیا ټول خبرېږي لا هم دې عمله په هیچ هم باور نشو کول تر څو چې مې امر نوې کړه هیڅوک له ځای ونه خوځېږئ ټوله مالته په تمه وسې پوه شوئ څنګه یې د نړۍ بې شرما ته څه کوې غواړم چې دا بې شرم زر ته زره په اوښ راولم ښه مېرمنه سو موږ پوهېږو چې څه وکړو تاسو کولی شئ چې لاړ شئ که ناروغ بیډانې کوټې ته ونیسي نو وبه مري پرېږده چې عمري ګرانې څه به وشي ته وایه چې ژوند زموږ سروړی ده حرکات وکړه اوس نو خیر صاحب په اوښ راشه دا استاد لکوټی نه څوک ساتنه کوي اره ایسا غواښه زه بلدې خیر سره پاتې شم قازم په جواد باندې ودارواد استاد لپاره کومبل څوک راواله تا هغه د باندې څخه دنه نه راواله په کومه دروازه کې چې ته یې بل چاته اجازه مو ورکړه پرېدا چې هغه تا ته متوجه شي او لا هغه ځای دنه نه راشي سمه ده رئیس خدا دې خیر سره کباب کول څه خبرت په شاده شو ماما چی باید خپل پلان دا غو معلومات په اساس جوړ کو کای وسه ما پایله لاسته راشي بیا نو مجبورې یو چا غوې ژوندې پریکتو زه خو خپل کباب خورم رئیسا که په دې حق لرا سره سوګلان جوونې کینو خباوي څنګه عبدالحیا خیم خاغل احمد د تل په سیرته څنګه عزیزم چې پاکټ راوړم
کوم بل چا دا لیدلی؟ یوازې ما لیدلی. د خدای په امان. په مخه دې ښه. څوک دی عبدالحی؟ رئیس پنځم کس. بله بله. دلته تلخونه ده، زکان ټن نه ورکوي رئیسا. تاسو د لابراتوار شمیره پیدا کړئ. رئیسا هلا کام یا تلفون رک. آسه شوی رئیسا. لکه چه خرابه دای خواهی چه عبدالعیوی؟ بله زیم اون سال کمال آلیان چیک مهربانی ماوین صاحب متهم دوز خبر راغی چې په لابراتوار کې چې د امنیت مربوط ده یوه نښه روانه ده. زما په فکر چې ستاسو کسانم هلته شته. عبدالحی د اسنادو لپاره هلته تللی و. ما یوه ډله تیاروله، غوښتل مې چې تاسو ته ووایم. ژوندی اوسئ، زه همدا اوس درځم. څه شوي دي رئیسا؟ هغوی عبدالحی ته دام جوړ کړی و. رئیس عبدالله خپل ځان خلاصولی شي. زه دا خطر نشم منلی ماماتی. نوزم در سره ځم رئیسا. ته هم دلته اوسه ماماتی، دا کار باید خلاص کړې. پوه شوې؟ ټول عملیاتو ته تیار شئ، زما په خبره پوه شوئ؟ سمه ده ښاغلی. هیڅ ډول غلطي نه غواړم. هر وخت کېدای شي چې څوک راشي متوجه اوسئ. ماما ته وروره څنګه یې؟ اورېندارې ته دلته څه کوې؟ د مور لیدو ته مې راغلی یم. اورېندارې خو اوسې وخت نه دی چې تاسو دلته اوسئ، تاسو لاړ شئ. ته څنګه خبرې کوې؟ بیا مو کوم غلط کار کړی دی؟ ها دا تورو سپین به وروسته سره وکړو. ښاغلی ارجمند نواز باید لاړ شئ. تر څو چې مو خپله مېرمنه نه ولیدلې زه چېرته نه ځم. سبا ته به بیا وګورو، اوس نو باید تاسو لاړ شئ. ماما ته وروره کومه خبره ده؟ اورېندارې
که کم خبره وی موردی دلتا پریکده او تزی لور جانه باس نو او رین داره او پاموی چی دا مورد لکوٹه نمونه اوزای پولا چی تا دای او رازی رین داره او پاموی ساما دا از هیز نبوهی گملو ری چی تا سنگ جوان لری پلارا دای وقت دای پولات یو ځلې راغلی و بېرته لاړ ژوندی دی وي پلار یم راغلی و پولات ته مو زموږ د راتګ نه وویلې لورې زه خو نه وم خبره پلار دې وروسته ویل راځي مېرمنې دا خبرې پرېږده ته دا وایې چې ښه یې که نه ښه یم نن بېخي ښه یم ترور مې چېرته ده ورته مې وویل چې نن شپه د خپل کور ته لاړه شه خوراکۍ ستړې شوې وه از هستم که استاد نوریدین رو بینم ابه بیرته رازم میرمنی ماما تی ورور ویل چه ده کوټې نه ده باندې مرا وزی پلارا بل چیرته نزم لور جانې یو پختنه یې کوم بیرته رازم ده استاد نوریدین کوټه چیرته ده مهربانی وکی رازی چیزم ورول خیلی عبدال هایا از خیم رئیسا استاد سنگه ای دنه نوارشه Thank you.
ډاکټر ډاکټر چیرته دی؟ استاد بری ښاغلی تون جاته خبر ورکړئ، ډاکټرانو ته خبر ورکړئ، زر کوئ. کازم هر څه تیار دی؟ تیار دی وروره. ای احمقار، چیرته د پټرولو بوی دی؟ که پوه شول بیا به څه کوو وروره؟ جواد باید ونه مري. پولاد رئیس خو همداسې ویلي وو کنه. کازم نه مري، بلکې سوازي. کله کله باید د قانوني چوکاټ نه ووځو کنه کازم. دروازه بنده که کازم. کازم کوم سحر نه کې اور هغه شی سوځوي چې د لرګیو خاصیت ولري. کار خلاص دی، بیرته ځو. پینځم کس څوک دی؟ هغه چا چې د وروستۍ ځل لپاره استاد نور الدین ته زنګ وهلی و، ښاغلی ارجمند دی. زنګ یې هم ستا له کوره ورته وهلی و رئیس. پینځم کس ستا خو سر دی رئیس.